وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم احوال او داغه کردار، داغه خوی، داغه صفات بیانیدو د الله په توفیق سره. آخرنی خبره موږ دا شروع کړې وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم صمت او سکوت، یعنی هغه به اکثر غلی ناست او ډېرې خبرې به یې نه کولې، او دا د هوښیار سړي او د درون سړي او د اوچت مؤمن نښه ده چې دی ډېرې خبرې نه کوي، او که خبره کوي نو یا به دینی فایده لري یا به دنیوي فایده لري، او که دغه فایده پکې نه وي نو بیا غلی ناست. نو بعض هغه ځایونه موږ ذکر کول چې هلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شوی دی. ولې غلی شوی دی؟ ځکه چې لکه څنګه چې ما تاسو ته دا خبره ذکر کړې وه چې د غلی کېناستو کې او بعضو وختونو کې غلی کېدل دي کې حکمتونه وي، او په دې کې فایدې د هوښیار انسان دپاره. هوښیار پې پوهېږي چې دلته دا سړی ولې غلی شو او دلته غلی کېدل ولې پکار دي او یا مناسب دي او که نه دي. نو بعض موقع موږ ذکر کولی چې دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی پاتې شوی. اخرنی خبره ما دا ذکر کړې وه چې کله به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د داسې څه په باره کې تپوس وشو چې هغه له واقع شوي نه دي، هغه کار لا شوی نه دی، نو دغه ځای کې به هم کله غلی شو او دا غلی کېدلې دلالت کو په دې خبره باندې چې دا سوال یې خوښ نه و، داسې پوښتنې او داسې تپوسونه د هغه خوښ نه و، د هغه څه په باره کې چې کېږي چې هغه لا واقع شوي نه دي، لا شوي نه دي، یو کار شوی نه دی او ته د هغې باره کې تپوسونه کې، دا د هغه خوښ نه و. نو ځکه به کله ناکله د داسې سوالاتو په مخ کې هغه غلی شو، او دې کې به اشاره وه د سائل ته، د تپوس کوونکي ته چې داسې سوالونه یا داسې تپوسونه بیا مه کوه. ښه، کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو خبره بیانوله غلی به شو، د هغه وخته پورې به غلی و چې بیا خبره کول مناسب وي، یعنی حالات داسې جوړ شي چې اوس خبره کوه. او دا خبره ته ذکر کم، ګوره د پیغمبر په دې خوی باندې پوهېده دا ډېر جوور سوچ غواړي او ډېر اوچت ذهن، دماغ او زړه غواړي. ته د هغه وخته پورې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې خوی او د هغه په دې اخلاقو باندې نشي پوهېدی چې څو پورې دې پکې جوور سوچ نه یې کړی. او که هسې دلته ناست او دا خبرې دې په سر له پاسه اوړي، دا دله زه لیکل در کوم، لیکل چې ته په دې نشي پوهېدی چې دا زه تا ته ووایم څه، او دا پیغمبر ولې غلی شوی دی او ولې نه دی غلی شوی. لکه اوس دې حالاتو ته ګوره، خبره کول بیا غلی شو، چې حالات بیا برابر شي بیا به خبره وکړو. څنګه؟ لکه سهل بن سعد الساعدي رضی الله عنه روایت دی په صحیح بخاري کې دی. هغه وایي یو سړی تیر شو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوا باندې، فقال لرجل عنده جالس، نو یو سړی د هغه سره خوا کې ناست و، هغه ته یې وویل ما رأیک فی هذا، دې سړي باره کې ته څه وایې؟ هغه ورته ویل یا رسول الله رجل من اشراف الناس، دا ډېر عزتمن سړی دی او حری ان خطب ان ينکح، او که د چېرته د چا لور خور وغوښته نو خلک ورسره رشته هم کوي، او که د چا سفارش یې وکړو نو سفارش ولم خلک قبلوي. دومره مخوریز او دومره عزتمن سړی دی. فسکت رسول الله صلی الله علیه وسلم، غلی شو. یعنې په کار دا و چې دې نه اخوا څه خبره کړی، ولې تپوس کوي؟ یعنې سوال دا دی پیغمبر ولې تپوس کوي؟ چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم تپوس وکړي دې سړي باره کې ته څه وایې، او هغه صحابي جواب ورکړو چې دا سړی داسې دی، نو بیا مخکې یو جواب په کار و چې داسې دی نو داسې، یا داسې نه جو داسې، خو غلی شو. دې غلي کېدو کې حکمت دی، ځکه ما تاسو ته چې په دې باندې هوښیار سړی پوهېدی شي. که صرف بدن دې د جومات ته راوړی
نو ته په دې مسله باندې نشي پوهېدی دا ته زه وایم د زړه په غوږونو چې خبره اوري او بیا پې سوچ او فکر کې هله سړی په خبره باندې ورسي بیا یو بل سړی تېر شي ګوره دا صبر چې کړی دی دا دې ته کړی دی چې دې ځي که اوس وضاحت پوره نشي کېدی نو لږ صبر وکړه وضاحت به پوره وشي یو بل سړی تېر شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم دغه کس ته وي ما رأیک فی هذا دې سړي باره کې څه وي هغه یا رسول الله رجل من فقراء المسلمین دا د مسلمانانو په فقیرانو کې دی او که دې د چا لور خور غواړي څوک ورسره نکاح نه کوي او که چا له سفارش کوي نو څوک له سفارش نه قبلوي وإن قال ألا يسمع لقوله او که خبره کوي څوک له خبرې ته غوږ نه ږدي یعنی کمزوره انسان دی مالی حیثیت هم کمزوره دی قوم و نسب نم کمزوره دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی هذا خیر من ملء الارض مثل هذا دا اولنی چې تیر شو کنه د ده په شان چې دومره کسان را جمع شي چې را ځمکه دې ټوله ډکه شي د هغه ټول نه دا دویم غوره دی د دویم دیندارۍ کې غوره دی د دویم دیندارۍ کې غوره دی د هغه اولني نه اوس دې چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم په اصل کې دا میسج او دا پیغام او دا خبره د ملګرو د ذهن ته اچول غواړي چې معیار د غوروالي هغه دینداري او تقوا ده اگر که دا اولنی سړی یعنی مالدار دی او قوم او نسب نم زورور دی او خلک ډېر عزت هم کوي او مخوریز هم دی خو دا دویم چې مخکې دی دیندارۍ د لاس مقصدي خبره دلته زموږ څه وه یعنی پیغمبر غلی شو او چې کله حالات بیا مناسب شو نو خبره یې وکړه ګوره د غلي کېدو کې څومره حکمت ښه که دغه ټیم کې غلی شوی نه وی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا پیغام ملګرو ته داسې رسولی هم نه شو که نه رسولی شو یعنی وی خو دا سړی او دا سړی او داسې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی هم شو چې یاره که یو سړی مالداری او دینداری کې کمزوری د ده نه هغه غریب او فقیر غوره دی چې هغه دینداری کې زورور دی داسې ویلی شو داسې ویلي هم دي ډېرو ځایونو کې او قرآن کې هم دا خبره شته چې معیار د غوروالي هغه تقوا دی خو دې ملګرو ته وښوه یو دا سړی دی یو دغه سړی دی وګوره ستاسو په مخ کې دا عزتمند دی او دا عزتمند نه دی خو د الله په نزد دا عزتمند دی نو د غلي کېدو کې حکمت و غلی شو چې کله بیا موقع راله د خبرې او مناسب و خبره نو خبره وکړه کله چې هغه فقیر مسلمان تیر شو دا د هوښیار سړي نښی او زه به ته یو خبره وکړمه په مجلس کې او په بیټک کې او په داسې محفلونو کې د انسان د خبرو نه د ناستې د طریقې نه د دین هر څه نه پته لګي چې دا سړی څومره اوبو کې دی ځکه دروند خوی اوچت اخلاق اوچته ناسته پاسته دا په ځان کې راولئ او خپلو کشرانو ته وښایي په دې باندې سړی دروند ښکاري او سبحان الله دا الله طرف نه یې ورکړه ده ګورئ کله ګورئ داسې هم کېږي ما په خپله لیدلي دي او نه دې خفه کېږي هغه ملګري چې هغه دعات او مولیان دي ګورئ ما بعض مولیان هم داسې لیدلي دي چې سره د علم هغو هسې علم یې کړی ویلي یي خو تطبیق کړی نه وي د خبرې چل ولا نه ورځي په مجلس کې دې سړي ته خبره کول څنګه غواړي دلته کول څنګه نه غواړي دلته څه کول غواړي دلته څه کول نه غواړي دا ولا نه ورسي ما ډېر تعلیم یافته دنیوي ډاکټران مې لیدلي دي انجینران مې لیدلي دي سیاستدانان مې لیدلي دي ملاقاتونه مې ورسره شوي ډېرو غټو خلکو سره شوي دي الحمدلله په هغو کې ما ډېر داسې لیدلي چې د خبرو چل هم نه ورسي یعنی ته به یریږي چې یا الله خیر ده چې دا خوله وازه کړه دی به ورسره ولي حالانکې دی به اعلی ترین یعنی ده سره به ډګریانې ده به سبقونه ویلي په دې مجلس کې د خبرو ادب او د ناستې پاستې ادب دا د الله یو خاص ورکړه ده لکه زمونږ د مشران چې ویني دا چې جرګو کې ناستې او دا فیصلې کوي او د درانه مشران یادوم درانه هغه نن سبا خو مشران هم پکې بعض داسې شوي دي چې هغه هم د ټیک ټاک او انټرنیټ او فیسبوک خراب کړي دي خو درانه مشران چې کوم زمونږ دي د پښتنو یعنې ډېر پکې داسې دي چې هغوی د سکول او د مدرسې په شانې دي تېري خو هغه ادب یې زده کړی دی هغه سړیتوب یې زده کړی
هغه به دومره ښایسته خبرې کوي، داسې ناشنا خبرې به کوي چې سړی وایي چې یالله ده سره زه ناست شم، د ده نه ما زده کړې، د ده نه ما دا حکمت، دا طور طریقه دا ما د ده نه یاده کړې. نو ځکه ته دا وایم چې دا اوچت خوی او دا اوچت اخلاق، کم ځای کې خبره کول، کم ځای کې نه کول، د ناستې طریقه دا په ځان کې راولي، په دې باندې به درانه ښکاري، د الله په نیز به هم دروني او د مخلوق په نیز باندې به هم دروني. کله یو سړی سپین ګیری خو څوک ورسره کېناستل نه غواړي، او کله یو سړی د عمر نه کمي خو دومره دروني چې خبره کوي نو سپین ګیري هم خبرې ته غوږ ږدي. دا ټول هغه سړیتوب دی او دغه اوچت کردار دی. کله سړی ګوره دومره درجې ته راکوي شي، دومره ځان سپک کي، طریقه وله نه ورځي د ناستې پاستې او د خبرې، چې هغه ښځه او بچي هم قدر نه کوي. ځکه چې هغو ته هم دا پته وي چې ښځې ته پته وي زما د خاوند داسې ګډوډ سړی دی، نه وله د خبرې چل ورځي، نه وله د ناستې پاستې چل ورځي، نه وله دغه مخادۍ چل ورځي، نه پکې څه اخلاق شتي. بچو ته هم پته دی چې زموږ دا پلار دا دومره درون سړی نه دی. نو دا ډېره د غم خبره ده چې کور کې ستا حیثیت هغه دی، ته خپل داسې حیثیت جوړ که چې کور نه، چې قوم، ملک او علاقه او خلق ستا عزت کوي، ستا قدر کوي، او ستا باز کوي، او ستا سره کېناسته غواړي، ستا د درون خوی د لاسه. که نه زما دا خبره غلطه؟ او ځکه مشرانو دا خبره موږ ته وړوکوالي نه کړې ده او اورو یې چې درون خوی او درون خوی، درون خوی او درون خوی. اوس موږ پوه شو، یعنې وړوکوالي کې سړي ته پته نه چې درون خوی څه ته وایي. اوس موږ ته پته ولګي چې دا درون خوی انسان له څومره عزت ورکوي. په دنیا کې به هم عزتمني، آخرت کې به هم عزتمني، ځکه چې شریعت هم زموږ نه کم خوی غواړي، درون خوی زموږ نه غواړي. نو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا غلي کېده، دا خبرې کول، دا ډېر جوور نظر غواړي. یعنې د هغه دا غلي کېده پالتو نه دي، او د هغه دا خبرې کول پالتو نه دي. په خبره کې هم حکمت دی، په غلي کېناستو کې هم حکمت دی. داسې ناشنا انسان الله پیدا کړی، که هغه خبره کوي هسې نه کوي، او که هغه غلی کېږي هسې نه غلی کېږي. لکه اوس ګوره، اجدې ته سوچ وکړه، کله نا کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو د دشمن په مخ کې. اوس یو سړی چې دشمن ته څوک غلی کېږي، لکه چې ملک صاحب مخکې وي چې دا ډېر اوچت سوچ غواړي. اوس چې کمزوري سوچ والا سړی نو هغه دشمن ته سړی نه غلی کېږي، بلکې دا کمزوري سوچ والا د دشمن په مخ کې غلی کېدل دا شکست ګڼي او دا بېعزتي ګڼي چې نه نو تا ورته څه ونیوې، نه نو تا دومره بې غیرتوب وکړو، دا به ورته وایي. اوس ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله غلی شو د دشمن په مخ کې جواب به نه ورکوو. او تاسو ته پته شتي دشمن له جواب نه ورکول د هغه دومره ذلیله کول دي چې دومره هغه د تورې په ګزارو نه ذلیله کېږي. خو په دې باندې هوښیار سړی پوهېږي. او ځکه بعض هوښیارانو دا خبره کړې ده، وایي السکوت عن السفیه جواب والاعراض عنه عقاب. د کمقل سړي نه غلي کېدل دا ده له جواب ورکول دي، او د ده نه مخ اړول دا په ده باندې ګزار کول دي. لکه اوس تا خواله دشمن راشي او تا سره خبره کوي چې یاره دا داسې او دغه او داسې، او ته ترې روان شي، دا بې تا ګزار ونه کړو که چې ته ورسره وخارې دا داسې او دا داسې او دا، هغه له دې عزت هم ورکړو او ځان دې هم د هغه درجې ته راکوز کړو. نه کېدای شي اوس ته پکې هم سپکه خبره وکړې، ته هم کنځلې کړې، ته هم ګډې وډې وې. او ځکه یو شاعر وایي اذا نطق السفيه فلا تجبه فخير من اجابته السكوت فان جاوبته فرجت عنه وان خليته كمدا يموت. وایي چې کله قمقل خبره کوي جواب وله مه ورکوه، د ده د جواب ورکولو نه غلي کېدل غوره دي، او که جواب دې وله ورکو نو خوشحاله دي کو، او که غلی تې کېناستې نو مړ دې کو. او یو سړی تا پورې نښتی دی، کمقل دی،
یا دشمن دی ستا او تا ته ګړز ټلیفون کوي او تا سره به ګنټو ګنټو صفایه نه کوي او دا داسې او تا او ته راوځه او که نه راځوې او که دغه ته دی پرېږده بس دی مړ شو ذکر هم ختم شو کله ګوره موږ د دشمن ذکر موږ را ژوندی کړو موږ د دشمن نه سړی جوړ کړو تا چې دا خبره کړې وه او تا چې دا کړې وه او هغه بل کړې وه لکه ګوره سړی دومره سړی نه څومره چې تا ګډ سړی جوړ لکه ګوره دشمن په مخ کې غلی کېده زه بل صرف یو مثال در کوم کله چې د احد غزا یعنې ختمه شوه او مسلمانانو باندې سخته راله او فتح په شکست کې بدله شوه د بعضو صحابه کرامو د کوتاهۍ د لاسه چې الله هغو ته هغو کوتاهي په هغه ټیم معاف کړه اوچت خلک وکړه د هغو نه به کوتاهي وشو الله به ورته معاف کړه خو دومره دی چې هغه پیغمبران نه دي چې د دوی لپاره عصمت دی چې هغوی د ګناهونو نه او د غلطیانو نه معاف دي یا صفا دي نه صحابه کرامو نه هم ګناهونه شوي دي خو الله بخلي دي لکه چې هلته دینداري دومره ډېره زیاته وه چې د دیندارۍ او د تقوا په دریاب کې د هغوی د یو څو ګناهونو پته به هم نه لګېده ابو سفیان راغی رضی الله عنه خو دغه ورځو کې مسلمان خو لا نه او دغه ورځو کې د اسلام دشمن دی او ګډ دشمن دی ځکه چې مخامخ هغه مشر دی د مشرکانو راغی اواز یې وکړو افی القوم محمد قوم کې وی محمد صلی الله علیه وسلم شتي که نه لکه دوی راغلي په پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې شتي که نه وي ښکارېدو خو ته مخامخ نه د مسلمانانو یو ځای کې پټ شوي د غره په دې خوا کې د احد نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته لا تجیبو جواب به نه ورکوئ دا طریقه ده ګوره جواب به نه ورکوي افی القوم ابن ابي قحافه ابو قحافه زوی پکې شتي که نه ابو بکر صدیق یادوي لا تجیبو جواب به نه ورکوئ ابو سفیان رضی الله عنه ته هم پته ده چې د کار سړي پکې کم یو دي هغه یادوي کار مطلب یعنی ټول د کار سړي دي خو دا په سر کې د کار سړي دي پیغمبر خو د امت سردار دی نو په پیغمبرانو پسې غوره انسان هغه ابوبکر صدیق دی رضی الله عنه وی جواب به نه ورکوئ بیا وی افی القوم ابن الخطاب د خطاب زوی پکې شتي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم جواب مه ورکوئ نو ده بیا دا وی ابو سفیان رضی الله عنه وی ان هؤلاء قتلوا ملګرو ته وی دا مړه شوي دي وجلی شوي دي فلو كانوا احیاء لاجابوا که دا ژوندي وی جواب به یې راکړی نو عمر رضی الله عنه ځان کنټرول نه کړو عمر رضی الله عنه سخت نو جواب یې ورکوي کذبت یا عدو الله د الله دشمنه دروغ دی وي ابقى الله عليك ما يخزيك الله هغه خلک پرېښودي دي چې تا به ذلیله کوي نو ابو سفیان په هغه ټیم کې اواز وکړو اعلو هبل وی نن هبل زورور شوی دا دوی یو بوتو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم عجیبو و جواب ورکړي خیر دی چې کله خبره د الله په باره کې راله نو بیا به غلی نه کېږي بیا به دا نه چې دا دشمن دی دشمن مخکې غلی کښېنه نه غلی کښېنه چې کله خبره تا سره تعلق ساتي دا درونوالی دی خو چې خبره کړې د الله د دین په باره کې راشي نو بیا به دا نه چې اوس غلی کښېنه بیا به جواب ورکړې نو صحابه کرامو یا رسول الله څه جواب ورکوي تاسو ورته ووایئ چې الله اعلی و اجل الله د ټول نه اوچت دی او الله زورور دی نو ابو سفیان وویل لنا العزا ولا عزا لکم زموږ دپاره عزا بوت دی او تاسو سره خو عزا هم نشتي چې ستاسو مرسته وکړي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی عجیبو جواب ورکړي هغو ته یې وی څه جواب ورکړي یا رسول الله وی ورته ووایه الله مولانا ولا مولا لکم الله زمونږ ملګری دی او ستاسو ملګری نشته نو ابو سفیان بیا آواز وکړو یوم بیوم بدر والحرب سجال دا ورځ د بدر د ورځې په مقابله کې وه د هغې په بدل کې وه جنگ چې دی دا د بوقي مثال لري کله یو طرف ته اوړي او کله بل طرف ته بدر ستاسو نو احد زمونږ دی مقصدي خبره دلته څه وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دشمن جواب ورنکو غلی کېناستو نو کله دشمن ته جواب نه ورکولو کې صحیح عزتي دشمن ته جواب نه ورکولو کې صحیح عزتي او چې ته څومره جوابونه ورکې
نو د هغه هم دا مطلب شي چې د سړي په نظر کې زما څه قیمت شتي ځکه خو ماله دومره وخت راکوي چې ماله څه راکوي ماله جواب راکوي نو کله سړی دشمن ته غلی کېږي کله سړی دشمن ته داسې دا د دشمن د وجلو طریقه ده چې ته غلی شو او کله ورته سړی داسې ووایي بل سړی راوله چې زما مناسب خبره وکړي دا دی بلکل لکه دی دې څه کو د ځمکې سره دی یعنې د خاورو سره دی خاورې کو که دې تا باندې سبا له ګزار وموږي که نه او تا مړ کړي خو تا ترې ګټلې ده تا ترې ګټلې ده چې کله تا دته دا ووایي چې داسې کس راوله چې مناسب وي او موږ سره خبره وکړو نو هر ځای کې دا جوابونه ورکولو مناسب نه غلي کښېنئ په غلي کښېناستو کې سړی څه ډېر عزتمند شي او دا یو نیم خو جواب ته نه چې معمولي خبره او دی ناست ورته شو لکه اوس که چې ته ګاډي کې روان دی چا پې هرن و صرف هرن ښه او بدې به راکوشي او کنځلې او بدې ردي او مزه نه کوي چې داسې یو دشمني ستا چې یقیني هغه د سره خبرې کوي هغه نه غلی کېږي دا په معمولي خبرو باندې سړی نه ګرم کېږي دا د درنو خلکو خوی نه دی کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو د یو خبرې په جواب کې د وحي د انتظار د لاسه داسې ډېر شوي دي هغه سره چې وحي ته به انتظار کوو نو څه به شو غلی به شو دا طریقه ده لکه دا ما تاسو ته واقعه ذکر کړی عبدالله بن مسعود روایت صرف هسې حاصل یې ته بیانوم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې څه یهود تېرېدو او تپوس یې د هغه نه څه باره کې وکړو روح په باره کې چې روح څه ته وایي نو هغه غلی شو فسکته غلی شو نو یې موږ خپلو کې وویې چې وحي ورته کېږي ځکه غلی شو نو وحي ورته وشوه نو بیا هغو له جواب ورکړو ویسألونک عن الروح قل الروح من امر ربي الله ایتونه نازل چې روح باندې زما رب پوه دی چې روح څه شی دی دا هم د هغه یو طریقه وه چې کله به داسې غلی شو یو پیر سبحان الله یو سوال ته وشو او د هغه سوال په جواب کې غلی شو ابو سعید الخدری رضی الله عنه وی دې خبرې ته غوږ کښېږده زموږ دپاره ډېره ضروري ده وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر په منبر باندې ناست او موږ د منبر ګیر چاپېره ناست نو د خبرو کې دا ووی چې ان مما اخاف علیکم من بعدي ما یفتح علیکم من زهرة الدنیا وزینتها زه په تاسو باندې یریږم د دنیا د پراختیا نه د دنیا به په تاسو پراخه کېږي مال به هم ډېرېږي رزق به پراخه کېږي یو کس وویل یا رسول الله او یأتي الخیر بالشر یعنی تاسو په موږ باندې یریږئ چې دنیا به پراخه شي او رزق به الله پراخه کړي دا خو خیر دی نو په خیر کې شري ډېر ناشنا سوال یې وکړو په خیر کې شري لکه ورته یو سړي ته دا وویل چې یاره زه یریږم په تا باندې به دنیا پراخه شي او دا رزق به دې پراخه شي اوس هغه ته دا وایي چې په دې کې دې یېرې څه دی الله ماله پراخه رزق راکړي دا خو خیر دی دې سړي ډېر ژور سوال وکړو چې یا رسول الله ولې خیر چېرته ځان سره شر راوړي خیر خو خیر نو تاسو په موږ باندې یېرېږئ چې یاره دنیا به پراخه شي او د دنیا دا ډول به الله تاسو له درکړي دا خو د الله نعمتونه دي چې الله یې موږ ته نصیب کړي فسکت النبي صلی الله علیه وسلم غلی شو زه دلته یو خبره ذکر کومه فایدې دپاره منځ کې دا هرې خبرې جواب هر ټیم ورکول دا سړی دماغي حالت یې صحیح نه یعنی د هرې خبرې جواب هر وخت ورکول دا ناممکن دی یو خو زموږ سره علم چې دی هغه څه دی کم دی یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې داسې حالات راځي چې انتظار کوي څه ته وحي ته او ما ته د هغه امتیان یو زموږ علم د هغه د علم په مخ کې څه دی بلکې زموږ علم د صحابه کرام او بیا تابعین او د سلسله را روانه زموږ علم خو دومره هم نه دی چې لکه سړی په دریاب کې ګوته وویله ګوته پې لمده کې راوچتوي دومره علم هم نه دی او د هرې خبرې جواب هر وخت او بیا هر وخت لکه کله داسې چې سړي سره جواب یم خو دا وخت صحیح وخت مناسب نه وي سوچ کوئ دې خبرو کې ګورئ
کله جوابي خو وخت څه دی مناسب نه دی نو بیا به هم غلی کېږي او کله وخت مناسب وي خو سړي ته د دې خبرې معلومات نه نو چې کله دې څوک ولید او دی ووایي چې زه د هرې خبرې جواب هر وخت ورکولی شم نو دماغ لږ د ځینه خوځېدلی دي دا کېدی نشي حتی یلج الجمل فی سم الخیاط په یو شرط کېدی شي په یو وخت کې چې کله اوښ د ستنې په سوري کې واوړېدو وابوړي او داسې نه څوک راته وایي چې وابوړي چې کله اوښ د ستنې په سوري کې واوړېدو نو بیا زه دا منم به چې او داسې کشتي چې هغه هر وخت د هرې خبرې جواب کولی شي نه هېڅوک نشي علم زمونږ کم دی بله دا که علم را سره یم خو هر وخت د جواب مناسب هم نه لکه اوس ته یو مجلس کې ناست یې هسې یو مثال پرې در کو او ستا نه مشران په دې مجلس کې ناست دي او په یې باندې ښکلې دلیل ښکلې مثال عبدالله بن عمر رضی الله عنه هغه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر تپوس وکړو چې په دې ونو کې یو ونه ده مسلمان د دغې ونې په شان دی نو زما زړه کې راغلی چې دا د کجوري ونه ځکه چې مضبوطه ده ویښه ډېر مضبوط ده او دنګه ده نو د دې ځمکې د دې غبار او د ګندګۍ او د دې هر څه نه پاکه ده او میوه هم هر وخت مزېداره ورکوي نو یې ما څه ونه وي او وی قوم کې ابوبکر ناست و عمر ناست و پلار یې ناست و هغه عثمان ناست و مشران ټول ناست وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا وی چا جواب ورنکړو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی چې د کجوري ونه ده وی کور ته چې رالو ما پلار ته وی چې ما ته جواب معلوم و زما زړه کې دا اول نه دا رالو چې دا به د کجوري ونه وی ما ته وی زوی نو ویلې به دي وی تاسو ناست وی ابوبکر ناست و عثمان ناست و قدرمن خلک داسې ای هر شي کې به وردانګي کله به خلکو ته هم ګوري کله به مجلس ته ګوري حالاتو ته به ګوري اوس ته یو ځای کې ناست او عالمي او ستا نه مشر عالم ناست دی په عمر کې په علم کې او یو سړی مسلې ته پوښتنه تا ته معلوم دی دی جواب او ته به غلی کېږي احتراما د دغه مشر عالم دپاره چې دی جواب ورکړي ورسېدی بې که نه دې ځای کې هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو جواب یې ورنکړو نو خلکو بیا دا چې تپوس یې کړی ده ته وویل ستا څه قصه ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دې خبره وکړه او هغه تعالی خبره جواب یې در نه کړو وی هغه غلی ناست نو موږ دا سوچ وکړو چې وحی پرې را روانه ده او وی دا صحابه کرام داسې غلي شو داسې غلي داسې قدرمن خلک وو کأن علی رؤوسهم الطیر لکه د دوی په سرونو باندې چې مارغان ناست د سرونه یې هم نه اوچتول لکه سر باندې چې مارغه کیني یا مرغۍ کیني نو بیا سړی سر نه خوځوي سرونه داسې ټیټ کړي وو غلي ناست بیا دغه کس ونه وي چې یا رسول الله زما هغه سوال او هغه څنګه او هغه ولي او غوغا یې جوړه نه کړه د زده کوي دا د درنو مجلس دی او څنګه به دا درانه نه وي چې استاذ د دوی محمد بن عبدالله صلی الله علیه وسلم دا بعض خبرې شروع کړي که نه د علماو پسې او په مدرسو پسې او یا د دین زده کوونکو پسې دا پوهه نه دی چې علم څه ته وایي راشي چې ته درونوالی زده کړي ته اخلاق زده کړي ته سړیتوب زده کړي دا به چېرته یو کس لیدلی دا به د هغه شخصي کار یې سپکه خبره به یې کړي ملا به یا به طالب علم یې هغه به سپک کار کړی یا به یو قاري سپک کار کړی ته ټول دین ته وایي چې دین به بدنامې یا ټوله یو طبقه به بدنامې دا درون خوی هم په دې مجالسو کې زده کېږي ټول غلي شو نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا سر راوچت کو دا خولۍ د دې خپل تندي نه صفا کوله او په هغه باندې چې به وحي راله نو عایشه رضی الله عنها وی په سخت جمي کې هم د هغه نه خوله تله وی چې سر یې راوچت کو تپوس وکړي چې این السائل هغه تپوس یې چې کړی هغه چی شو هغه یا رسول الله زه یم نو هغوی باندې به بیا هم یو رعب راغی چې یاره که څه ګستاخي څه بېادبي به شي وایي تا څه وي څه سوال وستا وایي ما ورته چې یا رسول الله ایأتي الخیر بالشر خیر چېرته شر راوړي
خیر سره خو خیر راځي، خیر کې شر څنګه راځي؟ اوس ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوه کوي، زه درته حاصل بیان کړم او ما تاسو ته دا خبره زموږ دپاره څه ده اهمه ده، ډېره ډېره د زړه په غوږونو یې واورئ. دا سوال ناشنا دی که نه دی؟ جواب یې د هغې نه ناشنا دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل دا خبره ستا صحیح ده چې خیر شر نه راوړي. نو بیا به سوال پاتې شو چې خیر شر نه راوړي، نو بیا پیغمبر ولې یېرېږي په صحابه کرامو باندې چې دنیا به پراخه شي او رزق به پراخه شي؟ او موږ خو ته داسې خوشحاله پراته یو چې یو سوال کوو، یا الله بنګلې کورونه او راووری وایه په ما باندې، جنت به نه غواړي ځان له؟ د جهنم نه د بچ کېدو دعا به نه کوي؟ د بچو دپاره به دعا نه کوي چې الله نیک عملی که؟ ځان دپاره به نه کوي چې الله آخره خاتمه مې په ایمان که؟ یا الله د توبې توفیق راکړه؟ خو اولنی او اخرنی سوال څه دی؟ یا الله سم ډېر مال راکړه چې په بوجو باندې دومره هم نه غواړي چې ګزاره پرې روانې، څومره په بوجو په بینکونو کې پروت دا مزه کوي. ښه نو خیر خو شر نه راوړي. بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی کله چې دا ځمکه شنه شي، اوس ګورئ ته استاذ دسي ځمکه چې شنه شي قسمه قسم میوې بوټي او دا د پسرلي دا موسم راشي ښایسته هر څه ډېر شي، نو یو نیم ګډ یا څاروی ورننوځي په دې باغ باندې او هر طرف ته هر څه دته څه ښکاري؟ شنه. دی به بریک ووایي؟ بریک خو نه وایي، هر څه شنه دي او موسم هم مزېدار دی، اوبه هم دي او قسمه قسم ګلونه هم دي او میوې هم. وی دی شروع کی خوري، دلته هم شخون وي او دلته هم شخون وي او دلته هم شخون وي، اتشي کته راوبهېږي. کېږي داسې که نه کېږي؟ اتشي څه شي؟ راډک شي. لږ ساعت بعد دا دومره خوراک وکړو چې لږ ساعت بعد دې ته تکلیف جوړ شي، دا تکلیف د راسه مړه شي، اګډه مړه شي، بیزه مړه شي، څاروی مړه شي. خیر شر راوړي که نه راوړي؟ چې کله خیر په صحیح طریقې استعمال نه شي. نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ملګرو ته وی دا مال نه دی د دنیا، دا خوږ دی او شین دی، یعنی رنګ هم مزېدار دی او خون هم مزېدار دی. خو مسلمان فنعم صاحب المسلم، خو ښه مال د ښه مسلمان سره دی. څنګه؟ اوس ګوره، ما اعطى منه المسكين واليتيم وابن السبيل، چې د چا په مال کې د مسکین هم حق دی، د یتیم په کې هم دی، د مسافر په کې هم دی، د مجاهد په کې هم دی، د الله په لاره کې لګوي، په فقیرانو، په ملنګانو، په غریبانانو، په دین لارې چې څومره دي په هغې کې لګوي دا مال، دا سړی دې مال باندې نه خرابېږي. او پیغمبر وی چې چا پکې دا حق ادا نه کو کالذي یأکل ولا یشبع، د هغه مثال د دغه ګډ او څاروي دی چې دې باغ ته ورننوتی دی، خوري او ځان یې پسې کو اخره کې ځان یې به مړ کو. دا پیسې به دې مړ کړي، لکه ګزاره کوئ، دا به دې څه کړي؟ مړ کړي. نو ګزاره څه ده؟ الله په لار کې لګوه او الله وپېژنه، نو بیا به ګزاره کړي. یو خو به دې هرس ډېر نه او چې مال دې په لاس راځي نو ته به پکې د الله د دین دپاره هم یو برخه وباسي، نو خرابوي به دې نه، ځکه چې کوم مال نه چې د الله د دین دپاره برخه وځي دا مال برکتي او برکتي مال تا نشي خرابولی. پوه شو که نه؟ نو داسې لنډ مثال یې واله چې یو سړی وایي چې تو ته وایي چې یاره زه تا باندې د دې ډېر خوراک نه یېرېږم، او هغه ته وایي چې ولې ډېر خوراک کې څه شری؟ خوراک خو نعمت، نو نعمت دی خو چې ته پې دا معده راډکه کړې او دا ډرقي ځای ته پرې نه دی، د ساه د اخیستو ځای پرې نه دی، خو دقه معده دې تباه و برباد شو که نه. نعمت دی خو د نعمت تر استعمالولو هم یو طریقه ده که نه. دا خو نه چې وردنه کوئ او بیا پسې چې دی فروټ و او بیا پسې چای و او بیا پسې پیپسي و او بیا پسې مټایي و بیا پسې اوبه او بیا پروت دي.
اوس یې په ډاکټرانو ګرځوه، بلډ پریشر یې های شوی دی، شوګر یې ډېر شوی دی، معده یې کار نه کوي، معده مې سوځي، ساه یې بند شوی دی. نو ده خوړلی یم هغه رزق دی، ده وی په رزق کې شر وي، رزق کې شر نه وي، خو رزق دې دومره ورمنډو چې ځان دې تباه وکړو. په پیسو کې الله تعالی رزق درکوي، صحیح ده، خو ډېر هیرسې مه کوه، او بل د الله د دین دپاره پکې یو برخه وباسه، لګوئ نو چې لګوې نو برکت به پکې، او چې برکت پکې نو بیا تا نه خرابوي. او چې صرف یې بالښتونو او بینکونو ته اچې نو نه به یې په ځان ولګې، نه به یې په بل ولګې، او خیرنی انجام به دې هم دغه وي چې دغه مال به دې خراب کړي. هسې پوه شوئ څومره اوچت استاذ و پیغمبر صلی الله علیه وسلم. یعنی دې صحابي چې کوم سوال کړی دغه زموږ ذهن کې وه چې ولې په خیر کې شر راځي، خو په داسې ناشنا طریقې سره یې پوه کړو چې خبره بالکل واضح شوه چې او خیر کې خو شر نشتی، خو چې کله ته دا رزق او دا مال په غلطې طریقې استعمال کې او ډېر هیرسې وکړي نو دا هم تا څه کي د تا خرابوي. یو سړي دې تپوس کړی و، اصل کې دا تپوس ابو امامه التیمي باره کې راځي، هغوی ما به په دې حج کې ځان له دغه م کو تجارت، حج له به م لاړ او سجل به یې کو، تجارت به یې کو. نو بعضو خلکو راته ما ته ووایي چې انه لیس لک حج، ستا حج نه کېږي. دا هغه بې علمه مفتیان نه وو، هغوی فتوا څه ورکړه ستا حج نه کېږي، ځکه چې حج خو خلک د الله دپاره عبادتونه کوي او ته راغلی سړی ته پکې مزدوریانې کوي. نو وایي زه د عبدالله بن عمر سره میلاو شو، وی ما هغه ته وایي چې ابو عبدالرحمن زه داسې سړی یم چې زه دې حج له چې کله راځم سفر کوم نو ځان له په لاره کې هم څه سامانونه خرڅوم، بیا حج له چې راشم ځان سره مې سامانونه راوړي خپل علاقې نه هغه هملته خرڅوم. خو دا خلک ما ته وایي چې ستا حج نه کېږي. وی عبدالله بن عمر ما ته وایي چې ته احرام نه تړې، ته تلبیه نه وې، ته طواف نه کې، ته عرفات ته نه ورځې، ته د عرفات نه مزدلفې ته نه ځې، ته بیا جمرات نه ولې. وی ما ورته وایي چې بله زه خو د هر څه کوم. وی فإن لک حجا، نو حج خو دقه وي نو ته وکړو. یو سړی راغلی وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله فسأله عن مثل ما سألتني عنه، همدقه سوال یې دې کړی کوم چې تا زما نه وکړو. فسکته، هغه څه شو غلی شو. حتى نزلت هذه الآية، تردید چې دا آیت الله نازل کو لیس علیکم جناح ان تبتغوا فضلا من ربکم، الله وی نشتی څه ګناه په تاسو باندې که تاسو د حج په دوران کې ځان له رزق لټوئ. نو دې کې پیغمبر ولېږلی شوی دی، وحي په انتظار کې ناست. همدقه شان یو بله موقع باندې عبدالله بن مسعود وی یو کس راغی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله، وی انی عالجت امرأة من اقصى المدینه، زه وی د یو زنانه سره میلاو شوی وم، و انی اصبت منها ما دون ان امسها، او زه د هغې سره میلاو شوم خو یعنې هر څه وشو، مطلب جوخ شوم د هغې د بدن سره، ښکلول را ښکلول به پکې وشي، خو دا دی چې کوروالی مې ورسره نه دی کړی. فقد ما شئت فانا هذا. دینداره خلک ګوره انسان نه غلطي کي. نو یا رسول الله زه ستاسو مخکې دا دی ولاړ یم او چې څه ستاسو فیصله وي تیار یو زما نه دا غلطي شوې ده. نو عمر رضی الله عنه خوا کې ناست و ورته غوسه شو، وی قد ستر الله عليك لو سترت على نفسك، الله د باندې هسې پرده راچولی په ځان به دې راچولی توبه به دې ویسته. خو هغو داسې مؤمنان نه وو که نه، غلطي شوې ده، دی اوس غواړي چې څه طریقه کار وشي چې زما دا غلطي الله ماته معاف کړي. زموږ په شاقرو موږ خو ګناهونو پسې ګناهونه کوو، لا خپل صفت هم کوو چې زموږ دینداري ډېره ښه ده. ها که چېرته مزدورۍ کې کته بره شو نو ټوله ورځ هم طبیعت خراب وي که نه برابري، خو چېرته زموږ طبیعتونه په دې خراب نه شو چې نن زما نه د الله نافرماني شوې ده، زما دینداري کمزوري شوې ده، په دې موږ نه یو خفه شوي. موږ خفه کېږو په دې چې کله پیسې کمې شي، مزدوري کمه شي، تنخوا برابر نه وي، بیا هم سخت د طبیعت خراب، خو طبیعت د ډېرو لږو مؤمنانو به خرابېږي په دې باندې چې د هغه نه چې د ګناه شوي طبیعت یې په دغه ورځ خراب وي. یاره وي ګناهونه خو
کېږي خو نه رانه ډېره ګناهونه وشو، یا رانه یو عجیبه ګناه وشو، یا رانه غټه ګناه وشو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه له څه جواب ورنه کړو، غلی شو. لږ ساعت بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو کس په هغه پسې ولېږو، هغه سړی راوولی، چې شو اتلی و. نو هغه کس ورته اواز وکړو، پیغمبر دې راغواړي. چې راغی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته ووایي، آیت یې پرې ولوستو، واقم الصلاة طرفی النهار وزلفا من الليل ان الحسنات یذهبن السیئات. الله د آیت نازل کو سورة هود کې دی چې مونځ کوه د ورځې په اولنۍ او اخرنۍ حصه کې، د شپې په اولنۍ او اخرنۍ حصه کې نیکیانې ختمۍ بدیانو لره. نو علاج د دې ګناه څه دی؟ عبادتونه ډېر کوه. د ورځې په اولنۍ او اخرنۍ برخه کې مونځ، او د شپې په اخرنۍ او اولنۍ برخه کې مونځ، د ټول مونځونه پکې دننه رالو. سهار مونځ، مازدیګر مونځ، ماښام مونځ، ماسخوتن، ماسپښین، دا ټول پکې رالو. یعنې د منځه اهتمام کوه، د الله بندګي کوه، د نیکیانو سره بدیانې ختمېږي. نو دغه کس وي یا بل کس وي، د صحابه کرامو کې ناسو، وي یا رسول الله اله خاصه ام للناس کافه؟ د دوی دپاره خاص دی چې د دوی د ګناه الله په دې عبادتونو ختموي، که نه ټولو دپاره ده؟ وي نه، بل للناس کافه، د ټولو مؤمنانو دپاره ده. چې ګناه درنه وشي، په ګناه پسې بیا سم ته څه کوه؟ نیکي کوه، په دې نیکۍ سره دغه بدي ختمېږي. دا حدیث امام بخاري امام مسلم راوړی. نو دې ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه شو؟ غلی شو. همدغه شان یو واقعه د جابر بن عبدالله رضی الله عنهما وی د سعد بن الربیع ښځه راغلې وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواته، او د سعد دوه لوڼه ورسره وي، هغه یې هم راوستې وړې وړې. وی یا رسول الله هاتانی ابنتا سعد، دا دواړه زما د خاوند د سعد لوڼه دي، او قتل معك یوم احد، او سعد بن الربیع رضی الله عنه تاسو سره د احد په غزا کې جو وجلی شوی دی، شهید شوی په هغه ورځ. وان عمهما اخذ جميع ما ترك ابوهما، او د دې جنکو چې کوم ترونه دي، نو د دوی د پلار چې څومره مال و ټول هغوی اخیستی دی. لکه چا وایي چې جنکۍ دي، جنکو له څوک څه ورکوي؟ نو ټول مال چا اخیستی دی؟ ترونه یې اخیستی، د سعد ورونو اخیستی. فسکت رسول الله صلی الله علیه وسلم، پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو. تر دې چې وحی راله د میراث مسله چې الله قرآن کې کومه ذکر کړې دغه آیتونه نازل شو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سعد بن الربیع هغه غرونه راوغوښتو، هغه راولي مال یې راوستو. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اعط ابنتي سعد ثلثي ماله واعط امرأته الثمن وخذ انت ما بقي. هغه تره ته یې ور وویل، دغه جنکو هغه تره ته وی دغه دوو جنکو له به د مال به درې حصې کې دوه حصې به هغوی له ورکړه، ثلثی یعنې دوه درېیمې. دوه درېیمې کله کېږي چې کله مال درې حصې کې، نو ثلثین د چا رسي؟ د جنکو. جنۍ چې یوی نیم مال د هغې دی. دا میراث ایتونو کې الله ذکر کړي چې کله یوی، او چې کله د یوې نه زیاتوي نو بیا دوه حصې، دوه د دریو، دا به دې جنکو ته میلاوي، که دا دوه دي، که څلور دي، که پنځه دي، دوی ته به دا مال میلاوي. او د سعد ښځې له به اتمه ورکې، د هغې به کوم برخه ده؟ یوازې جنکو نه. نو که د دې نه بعد بیا څه پاتې شو، نو هغه ستا دي. دا طریقه ده. دا حدیث امام ابن ماجه راوړی. نو دلته هم پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه شو؟ غلی شو. او سبحان الله یو ناشنا موقع باندې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شوی. عائشہ رضی الله عنها وی یو کس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راغی، وی یا رسول الله ګورې د هغوی د مینې ته، وی ای د الله پیغمبره په الله مې د قسمي انک لاحب الی من نفسي، زه د خپل ځان سره د محبت نه زیات تاسو سره محبت کوم. وانک لاحب الی من اهلی ومالی واحب الی من ولدی، د خپلو بچو سره، مال سره، اهل سره، خپلوانو سره دومره محبت نه کوم څومره یې تاسو سره کوم. مسله دا ده چې وانی لاکون فی البیت فاذکرک، کور کې ناس هم تاسو راته رایاد شي،
فما اصبر حتى آتيك فانظر الیک، نو بیا زه صبر نشم کولی، بس بیا راشم ستاسو دیدل، بیا را منډه که چې بیا کور ته لاړ شم لږ ساعت کښېنم یو بیا ستاسو هغه خبرې او تاسو را مخې ته شي، بس بیا را منډې که. داسې هغه مؤمنانو. خو اوس دا خو زه دنیا کې یم یا رسول الله یو، زه ځم راځم تاسو وینم. واذا ذکرت موتی و موتک، مسله له جوړه شي کله ما ته خپل مرګ رایاد شي یا ستاسو مرګ رایاد شي، چې کله زما ذهن کې دا راشي چې زه به یو ورځ مړ شم، یا ذهن کې مې راشي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به یو ورځ وفات شي مړ به شي، عرفت انك اذا دخلت الجنه رفعت مع النبيين. نو دام زما یقین دی په هغه زړه کې ویم چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به جنت ته خو ځي او جنت کې به د پیغمبرانو سره پیغمبران په جنت کې به ځي کې به. واني اذا دخلت الجنه خشيت الا اراك، او که زه چېرته جنت ته لاړم دا زه سوچ کوم که چېرته زه لاړم جنت ته نو بیا هم دا پیغمبر خو زه نشم لیدی، ځکه چې څومره اوچت مقام به و هغه سید الانبیا دی او سید الاولین والآخرین. نو دا یره مې زړه کې دنیا کې خو زه ژوندی یم په تاسو پسې را منډه کړم بیا تاسو وینم، خو یره مې هله زړه کې ډېره شي چې کله ما ته مرګ رایاد شي چې زه مړ شم او دنیا نه لاړ شم، یا دا پیغمبر د دنیا نه لاړ شي او جنت ته لاړ نو به اوچت ځای کې. نو اوس کوم ځای کې زه او کوم ځای کې پیغمبر، نو په جنت کې به هم نه یې نه منو، دا به بیا څه کېږي؟ نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اس جواب ورنکو غلی شو. نو الله آیت نازل کو عائشہ رضی اللہ عنہ وی جبریل لاغه آیت راوړو سورة النساء کې دا آیت ته الله وی ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللوی ویسوک چې د الله او د الله د پیغمبر تابعداري کوي نو دا خلک به د هغه خلکو سره په جنت کې یو ځای چې الله په انعام کړی دی او هغه پیغمبران دي، رښتیني خلک دي، شهیدان دي او نیکان دي. دې کې د هغه صحابي جواب وشو چې ستا به ملاقات ته پیغمبر سره کیږي که نه به کیږي؟ کیږي به. کله نه کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو د اقرار په شکل کې. څنګه د اقرار په شکل کې؟ چې دا خبر او دا کار صحیح ده، کله سړی دې باندې غلی شي. لکه اوس ته یو چا خواله ورشي که ته زه پرون راغلی وم او بیا هماغه کس ته دا ووي بیا هغه ما ته دا ووي بیا ورته ما دا ووي او ته غلی شي. د غلي کېدو څه مطلب شو؟ یو مطلب یې دا دی چې او کار دې څه دی صحیح دی، ځکه چې د غلي کېدو نور مطلبونه هم کېدی شي. ما تېر شوي جمعه باندې دا خبره کړې. لکه ګوره دا مسله اهم ده او زموږ یو غټه مسله به کې حل کېږي. امام ترمذي، امام ابو داود، امام ابن ماجه دا روایت راوړی دی. قیس بن عمر رضی الله عنه وی رأى رسول الله صلی الله علیه وسلم رجلا يصلي بعد الصبح ركعتين. دا ډېره اهمه مسله ده. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سحر دا جمع دا مونځ ختم کو، یو کس د مانځه نه بعد ودرېد 2 رکعته یې کول مانځه نه بعد. حالانکه سحر مانځه نه بعد نفلونه څه دي؟ منع دي، د نور د راختو پورې نفلي مونځ نه کېږي. نو دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته آواز وکړي صلاة الصبح رکعتان، سحر مونځ خو 2 رکعته یي، ته 4 کې که څنګه؟ هغه وی انی لم اکن صلیت الرکعتین اللتین قبلهما فصلیتهما الان. یا رسول الله ما هغه مخکیني 2 رکعات نه دي کړي د سهار منځ نه مخکې چې کوم سنت دي نو اوس مې وکړو. فسکت رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه شو؟ غلی شو. ولې غلی شو؟ اقرار یې وکړو چې او بیا صحیح ده. نو دې کې یو مسله حل شوه. څه؟ نه داسې مطلق دی چې سهار سنت وروسته کولی شي چې چا نه پاتې شي
که داسې دې وایي چې سهار لمانځه نه بعد کولی شي او کوی نه دغه وخت نه دی دا یې وخت نه دی خو دا یې وخت هله دی چې کله ته د عذر د لاسه دله پاتې شي نو دا د معذوره خلکو دپاره وخت دی قصدن عمدن ته راځي او دغه نه یو طریقه جوړه کړي نو دا خو به صحیح طریقه نه دی چې ته په مخه سهار مانځلی چې رادنه شي کله خوله وازه وازه کې ګرمي کې او کله سترګري د ماره پړسېدلي نه جومات هغه سب ورته معلوم وي او نه نور څه ګډوډ کېږي او اخره کې رامنډې وي بیا ولاړي په مخه دا طریقه خو صحیح نه ده رالي لیټ شوي یو ورځ خوب د باندې زورور شوی و ناوخته راپاڅېدې ورځ نو بیا یې وکړه وروسته او دې وروسته کولو دوه طریقې دي یو روایت کې داسې هم راغلي چې ته سهار نور راختونه بعد هم کولی شي نو که څوک صبر وکړي او ذکر او اذکار ووایي او بیا چې نور راوخېږي اشراق په دې ټیم کې وکړي ډېره غوره ځکه چې نور خیر پکې هم راجمع شو او که څوک یې مانځه نه بعد کړي نو هم صحیح ده او دې نه دا مسله هم راووته چې فرض مونځ چې ولاړي نو سنت به نه کې ځکه ګوره دې صحابي وي ما نه وي دا دوه رکاته پاتې شي وو نو د فرض مونځ د پیغمبر سره وکړو بیا دا دوه رکاته کوي نو بعضو مولیانو دا مسله غلطه بیان کړې ده چې ته به په هر حال باندې سنت کې دغه سنت دي فرض نه دي فرض زورور دي د سنتونه بل د جمع مونځ د نه ځي د جمع ثواب د نه ځي ته څنګه سنتو کې لګیږي رالی امام په جمع ولاړ دی اوس سره شریک شي جمع ختمه شو د هغې نه بعد مونځ الغرض دلته پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شوی دی او دا اقرار کول دي چې او ستا دا کار صحیح دی بیا خو صحیح دی دغه شان پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شوی کله چې کعب بن مالک رضی الله عنه اوږده قصه بیانوي په صحیح بخاري صحیح مسلم کې ده کعب بن مالک اوږده قصه څه ده تبوک د غزا نه پاتې شو بارک الله فیک نو هغه وایي چې کله زه پاتې شوم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې لاره زما ذکر نه دی کړی چې کعب چی شو خو چې کله تبوک ته ورسېدو وهو جالس فی القوم او ملګرو کې ناست دا ملګري ته ګیر چاپېره ناست نو دې ملګرو ته وایي چې ما فعل کعب کعب نه ښکاري کوم ځای کې دی هغه دې ملګرو تپوس کو او کعب رضی الله عنه په سبا بل سبا کې پاتې شوی دا قصه موږ ذکر کړې ده په ډېرو ځایونو کې و یو کس وي چې هغه د بنو سلیمه خاندانو وی یا رسول الله ای د الله پیغمبره هغه خو د هغه باغونو او مالونو هغې ګډوډ کړی دی هغې پاتې کړی دی نو معاذ بن جبل راپاڅېد وی بئس ما قلته ډېره غلطه خبره وی تا وکړه والله یا رسول الله ای د الله پیغمبره ما علمنا علیه الا خیرا کعب باره کې موږ د خیر نه علاوه نور څه نه پېژنو دفاع یې وکړه د کعب چې راته څه خبرې کوي چې دنیا ګډوډ کړې ده دنیا یې نه ګډوډ کوي او دینداره سړی دی او موږ پېژنو داسې چې هغه خیر والا دی فسکت رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شو دلیل د سره دا غلی کېده چې او کعب کې څه دی خیر دی دلته دې کوتاهي شوي ښه یو بل ځای کې غلی شوی ابو موسی اشعري رضی الله عنه وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله ورغلم ما سره بعض کسان زما د قوم نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته ووایي چې ابشروا وبشروا من وراءکم دا زیری تاسو له در کوم او بیا چې درته څوک میلاویږي دا زیری وله ورکوي څومره خوږه خبره ده زیری تاسو له در کوم او تاسو بیا نور ورکوي دا زیری څه دی دې ته غوږ کښېږدي أنه من شهد أن لا إله إلا الله صادقا بها زیر استاسو د پارم دی نورو د پارم دی وی چې چا گواهی د دې ورکړه چې د عبادت حقدار یک یوازې الله دی صادقا بها د زړه د کومې نه په دې عمل وکړو صرف دا نه چې په خوله یې وي دخل الجنه دا سړی به جنت ته شي دا د موحدینو دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره نو یې موږ راووتو او چې څوک مخې د راځي موږ ورته دا خبره کړو دلته پیغمبر ورته وایي چې څوک دې مخې ته راځي بیا ولې دا زیری ورکړو چې بس څوک ومیلاوېدو موږ به ولې دا زیری ورکوو څوک ومیلاوېدو موږ به زیری ورکوو په دې کې عمر بن خطاب رضی الله عنه راغی زموږ مخې ته عمر بن خطاب راغی نو موږ یې بیا راوستو پیغمبر پسې وایي تاسو راشئ چې هغه داسې ویلي که نه دي وایي چې کله رالو عمر وایي چې یا رسول الله دا خلک دا خبره کوي وی او ما ورته ویلي
اذن یتکل الناس، نو بس بیا خو یا رسول الله چې دا زیری دوی داسې ورکوي خلک به ډډه ولګي، بیا خو څوک عمل نه کوي، بیا خو به خلک ټول دې ته پراته وي چې ګواهي د دې خبرې وکړه د زړه نه او بس پرېوځي. فسکت رسول الله صلی الله علیه وسلم، نو غلی شو. ولې غلی شو؟ او صحیح دا هر چا ته وایي بیا خو به خلک څه شي، خلک به ډډې ولګي، نو بیا خو عمل نه کوي. نو دې کې اقرار دی چې د عمر رضی الله عنه دا خبره دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم اقرار وکړي او دا صحیح ده، ځکه چې عوامو ته کله دا خبره وشي داسې زیري ورکړی شي نو بیا هغوی څه شي، هغوی سس شي، بخلاف الخواص. عوام سستی کوي او خواص نه، خواص خاص دینداره خلک چې دوی ته چې داسې زیري ورکړي نو دوی عمل له ښه زور ورکړي. نو اوس که ته یو خاص سړي ته تا د پته چې دینداره سړی د الله ته نږدې دی، الله والا دی، دله داسې زیري ورکړي خو صحیح د هغه ایمان ورسره ښه زیاتي، تا ته پته ده سړی عامي دی هسې په عمل کې کمزور او ته ولله دی زیري ورکړي چې د ټک خطا عمل کوي هغه به هم څه کړي، هغه هم پرېږدي چې مولوي صاحب هسې هم زیری بیان کړی دی. نو دې ځای کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی شوی. جابر ابن سمره وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په مجلس کې د 100 پیرونه زیات ناست او بعض صحابه کرام به وایي شعرونه وي او بعضو به د جاهلیت د وخت خبرې کولې، یعنې هغه زوړ وخت به یې رایادو چې هغه مونږ چې به دا کولو مونږ چې به دا کولو، الله دې وساتلو. وهو ساکت، پیغمبر صلی الله علیه وسلم به څه و، غلی به و، فربما تبسم معهم، او کله به مسکیم شو د هغوی په دې خبره باندې. د امام ترمذي دا روایت راوړی. نو دا دلیل دی په دې باندې چې د شعرونه د پیغمبر په مخ کې ویل کېږي په جومات کې او هغه پرې غلی دی. څه مطلب شو؟ چې جومات کې شعر و شاعري مطلق جایز ده، کله نه کله پیدمن دین په باب کې داسې نه دي چې شعر و شاعري جومات کې څه ده مطلق جایز ده، پروګرامونه پکې شروع کړو. دا نن سبا د شاعران چې 2 روپو ده، دا چې 2 روپۍ 10 روپۍ ول ورکوې ستا پروګرام کې هر څه وي، هم تا به پکې یادوي. لکه اوس یو سړی دی د هغه نوم مثال کې عبدالرحمن دی او عبدالرحمن ول 10 روپۍ ورکړي، دا ټوله شعر و شاعري په دقه عبدالرحمن پټ کوي او هغه به د روپۍ سړی نه وي او د هغه نه به شاهین او باز جوړ کړي، د هغه نه به یو باتور او یو نر پوښتن جوړ کړي او هغه به په کور کې دننه خپل حیثیت نه وي، 10 روپۍ ورکړي. نو دا شعر و شاعري او دا د عشق او د فسق او فجور ده، دا په جوماتونو کې نه ده، بهر هم برابر نه ده. دغه شان دغه چې کله بیمار شو د سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه او د هغه دا ګمان شو چې دې بیمارۍ کې به زه کیدای شي څه شم مړ شم، صحیح مسلم کې دا حدیث دی. نو هغه وویل پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یا رسول الله د خپل مال به د خپل مال کې وصیت کومه تقسیمومه، دا مال څه کومه تقسیموم. دغه وخت پورې هغه بچي وروسته ول الله ډېر بچي بیا ورکړل، ډېر بچي ول الله ورکړل. نو پیغمبر ماته وایي چې نه، وایي ما ورته وایي چې یا رسول الله فالنصف نیم به ترې ورکړم. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي نه، وایي فالثلث د خپل مال 3مه برخه به وصیت کړم. فسکته، غلی شو. څه مطلب شو؟ چې 3مه برخه کې وصیت کولی شي، 3 نه زیات کې نه. ولې؟ ځکه چې دا بیا د وارثانو سره ظلم دی، هغه دې دقه شان پرېښودی. بل روایت کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سعد ته ووایي چې ته خپل وارثان پرېږدي داسې چې هغوی مالي رزقي ورسره پراخه رزقي، نو دا غوره د دې نه چې ته یې پرېږدي هغه د یو نه او د بل نه سوال کوي. نو وصیت څومره مال کې کېدی شي؟ 3مه حصه کې. یو روایت کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ثلث کثیر، دا 3مه هم ډېره ده. نو 3مه کې کېدی شي او خو 3مه ډېره ده، معنی دا که 3مه نه هم لږ راکوشي نو بیا ډېره ښه ده، 4مه له راشي، 5مه له راشي. خو که زیات نه زیات کې نو څومره دی؟ 3مه حصه کې د مال 3مه حصه ته وصیت کولی شي چې دغه 3مه حصه پلاني له ورکوي، پلانۍ له ورکوي، الله په لار کې ولګوي، هلته یې ولګوي، دلته 3مه صحیح ده. باقي 2 حصې د چا شوې؟ دا د وارثانو شو. خو نیم مال یا پوره مال دا وصیت کول دا نه دي جایز.
نو کله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم غلی کېدو د اقرار په شکل کې، د څه په شکل کې؟ اقرار په شکل کې چې او دا خبره څه ده، دا خبره صحیح ده. کله به غلی کېدو دې دپاره چې د ملګرو دې خبرې ته سوچ لاړ شي. کله سړی دې دپاره هم غلی کېږي. او زه خو دا وایم چې علما او دعات خاص کر کوم علما چې تربیت کوي، لکه بعض علما خو هغه دي مولیان چې هغوی سبقونه ویلي دي یا په دنیا کې نښتي یا په کورونو کې ناست دي، ځان پسې دروازې رابندې کړي، نه چا ته ښیي او نه په خپله نور زده کوي. نو دی خو د چا تربیت نه کوي، دی خو هسې غریب دا شته به تم څه وخت کې څه شي ير به شي. خو هغه علما چې علم یې کړی او نورو ته یې ښیي او لګیا د امت په خدمت کې، د هغوی دپاره دا خبره اهمه ده چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ژوند د الف نه د یا پورې جوور جوور ټول وګوري. لکه اوس ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله غلی کېږي دې دپاره چې د خلکو توجه ځان ته راواړوي. څنګه؟ ابو بکر رضی الله عنه روایت دی، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په حجة الوداع کې دا خبره کړې وه. هغه حج چې د هغې نه یو څو ورځې بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی. وی خطبه کې ډېرې خبرې، خو یوه پکې دا وکړه چې کال کې 12 میاشتې دي او په 12 میاشتو کې 4 میاشتې عزتمنې دي چې په کې جنګ او قتل و قتال څه دی منع دی. 3 وی پرله پسې دي، ذوالقعده، ذوالحجه او محرم، او هغه 4مه میاشت چې هغه رجب میاشت چې هغه وي د جماده او د شعبان په منځ کې. بیا پیغمبر وی ای شهر هذا، دا اوس کومه میاشت ده؟ نو دا کومه وه؟ ذوالحجه وه. دا ټول ته معلومه وه. دا کومه میاشت ده؟ نو دا دومره قدرمن خلک دي، دومره. وی موږ ورته وایي چې الله او د الله رسول ته پته ده. ولې ورته ذوالحجه نه وایي؟ وایي زموږ دا سوچ و چې بل نوم ولا اخلي. نو موږ سنې فسکته، غلی شو. اوس تاسو سوچ وکړئ داسې لکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ملګرو ته وایي دا کومه میاشت ده؟ هغوی الله ورسوله اعلم او غلی شو. نو ټول ملګري اوس متوجه شو چېرې پیغمبر سوال وکړو او اوس غلی دی چې الله خیر څه به وایي. خیر همدې ځکه مه وایي چې علماو له پکار دی چې د پیغمبر دا ژوند ټول وګوري. غلی شو. نو یې بیا وایي چې الیس ذوالحجه، دا ذوالحجې میاشت نه ده؟ موږ وایو بله او ده. وی فأي بلد هذا، دا کم خار دی؟ وی موږ وایو چې الله ورسوله اعلم، الله او د الله رسول ته پته. فسکته، غلی شو. بیا ملګري په سوچ کې شو چې دا څه خبره ده؟ وی چې الیس البلدة الحرام، دا هغه ښار نه دی چې الله ورله عزت ورکړی دی؟ البلد الحرام نه دی؟ موږ وایو چې او. وی فأي یوم هذا، نو دا کومه ورځ ده؟ او دا ورځ وه یوم النحر، هغه اختره قربانیانې چې پکې کېږي، د اختره ورنۍ ورځ. وی موږ وایو چې الله او د الله رسول ته پته ده. فسکته، بیا غلی شو. بیا ملګري په سوچ کې شو او غلي ناست او ګوري چې اوس څه به وایي. وی چې الیس یوم النحر، دا یوم النحر نه دی؟ موږ وایو چې او. دا دومره سوالونه یې ولې وکړو؟ ځکه زه هم د پیغمبر نه زده کول غواړي. دا دومره سوالونه چې وکړو نو دې خبرې له راغی فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام. نو ستاسو مالونه، ستاسو وینې، ستاسو عزتونه، یعنې په عزتونو کې ګوتې وال، دا په یو بل حرام دي او دا ستاسو لپاره عزتمنې دي. یعنې ستاسو دا وینې په یو بل باندې څه دي؟ حرامې دي. معنی ده چې عزتمنې دي، عزت به یې کوئ. د یو بل د وینو به عزت کوئ، د یو بل د مالونو به عزت کوئ، د یو بل د عزتونو به عزت کوئ. كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. لکه څنګه چې دا ښار عزتمند دی، لکه څنګه چې دا ورځ عزتمنه ده نن، او څنګه چې دا میاشت عزتمنه ده.
نو دغه شان د مؤمن وینه عزتمنه ده، نو دغه شان د مؤمن مال عزتمن دی، دغه شان د مؤمن عزت چې دی هغه ساتلی شوی دی، په عزت کې به ورله ګوتې نه وایي. دا حدیث امام بخاري امام مسلم راوړی. نو دې ځای کې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا 3 سوالونو نه بعد دا غلي کېده، دا د څه لپاره وي؟ چې د ملګرو توجه خپل طرف ته راواړي. کله به غلی شو دې دپاره، دا به اخرنۍ خبره ولو چې د ملګري شوق پیدا شي. لکه عقبه بن عامر وی زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره روان وم، وی ما ته وی چې قل یا عقبه، عقبه وایه. ما چې أي شیء اقول یا رسول الله څه ووایم؟ وی فسکت عني، غلی شو. اوس دا سړی ډېر په سوچ کې واچوي چې یعنې تا ته وی وایه او بیا څه شو؟ غلی شو. شوق پیدا شو د دې ملګري د دې سائل چې څه ووایم چې پیغمبر راته ووایه. اوس دې معلومول غواړي دغه خبره چې دا څه ویل غواړي. وی بیا ما ته ووایي چې یا عقبه قل، عقبه وایه. ما ورته وایي چې یا رسول الله څه ووایم؟ وی چې وایه قل اعوذ برب الفلق. وی ما دا صورت وی اخره پورې. وی بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ما ته ووایي چې داسې غوښتنه چرته هم چا نه ده غوښتلې د الله نه لکه څنګه چې په دې صورت کې غوښتی شوې ده. او داسې ناشنا استعاذه پناه په الله پورې نه ده نیوی شوې د یو شر نه لکه څنګه چې په دې صورت کې ده. دا ډېر وایه. نو دا حدیث امام ابو داود امام دارمي راوړی دی. دلته وګوره د عقبه رضی الله عنه شوق یې پیدا کړو دې خبرې ته د غلي کېدو سره چې آخر دا څه دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ما باندې ووایي. نو دا بعض موقع وي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به پکې غلی کېدو، د هغه په غلی کېدو کې به هم حکمت و او د هغه په خبرو کې به هم حکمت و. انشاءالله بعض نور هم داسې موقع شته هغه به پرېږدو روان بیان ته. الله سبحانه وتعالی دې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کړي، او الله سبحانه وتعالی دې په موږ کې دا دروند خوی پیدا کړي. الله دې موږ د سپکو خویونو نه، د سپکو عاداتو نه دې الله موږ لرې ساتي. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.